السلام علیکم ملګرو زلی بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو ورو دي خپل یو کې ماډل سکول کوټلی کلان نه په دې مقام سره د پاک پښتون اسوسییشن صدر حاجی رشید الله ما مو سره موجود دی مو والد صاحب صابر خان گورنر ما خالد ما او ایس پی ریاض خټک صاحب ایمو یا تربور دلته کې موجود دی او مما به چې کوم دی نو تاسو سره د واده متعلق اپډیټ دیر کوي تاسو یې واورئ او د ویډیو وګورئ خام ما یا بسم الله الرحمن الرحیم روزل بعد موقعتون چې څوک دوه غو ویډیو ګوره کتون کو هغه ټول ته سلام علیکم پښتونو ته چې په ارزه کې دوه ګوره دې موټو ته سلام دې سلام نه دوا دنه موږ خاتم وکړلو مرغوم مال اور کړلو او ټول مسافر ته مو هغه وکړلو دوه سلام مو کو دوه مو ته وکړه ځکه چې دوه درې اکسیډنټونه وشو خدای دې ټول دې اکسیډنټونه نور باچ کی کاله امين چپار سے کی وی کا پنار وی کی کا چپن کی پار سے ازون دے ازون کی جی ازون دے پر وی بانک دے بغیر بعد میں دے بے بے لو کھڑے کو نہ ہاں کم دے ازون وقفه ده به انشالله ازون وار خاموشه سه ده به نبات خبری که مسخیتان ازون ده شبیراش اس پک ہونے گی رضا السلام علیکم مسخطان از آن لگه ده جمع مسجد کوثر کوتلی کلان آڈی جومات کی ډیر دوا سلامونه زه په خپل سکول یو کې ماډل سکول کوټلی کلان سره موجود یم او اننه چې کوم دی نو ایمو یو ټول مشران ولاړ دي از آن نه مخکې چې کوم دی حاجي صاحب رشید الله ما پکې خبرې کولې خو د از آن په وجه مو یو پکې خاموشي اختیار کړه اوس به چې کوم دی دغه د خپل سکول ته وی راننه تو او د حاجي صاحب د رشید الله ما د زوی د واده باقاعده چې کومه د ولیمی پروگرام دی به د خیر سره سبا نه به شروع شي د خیر سره سبا ته به د کلي لوکل خلکو دپاره د ولیمی پروګرام وي روټی او دغه د هغې دپاره پخلی تیوری کېږي ښه ماما هغه رڼا پله بوځو
او ان شاء الله سبا ته وچ کوم ده د کدی خلکو د پورا روټه وی د انو بجونه بس ټوټ کیږي و نور خبر ها ها یا بګی ماما سبات انشاءاللہ موکلی شاہ روٹے دا کوسا گورنلم دے موئی موئی ٹال ٹو نہ منم روٹے فرسٹ کلاس ور کو دا بالکل ہے نا موئی چ روٹے بالکل ہم کچری دو خو می خپل ویرے دے چ بڑ دے کچری افتخار کرچے پشتون وے کنا اوے مو برمنگم کی مو دسی مار بونی اور دل چ بدا درمان مار بونی مڑ وے بہمم ٹنگ نہ کھول صحیح بہمم ٹنگ نہ کھول چ موئی جو می سدانے لگی ویلے جزے دی پشتونوں مشری ما بل برابر تو گت نی ویش بل برابر یہ چرے میں دا کور نہ کو الادی دا وبشی یہ دا غیر ٹولو رشتہ داروں تا می ٹول چ سوک دی کہ دا یوسا دا ولا یوسا دا صبر کو دی امین پروگرام مطابق عدالت کری کہ سو گوری سبات ای مو کلی ای مو کلی ولاو اخپل دا کلان کوٹلی کلان ای مو دی بارا دی کمر سر نا ذات گٹے ولوڑی بارا ونی سی ترکوزا ای محمود خان دا مرحوم ترکورا پوری یزر زغال کو پر سوما مو خپل کلی ولادی سلسلہ دی ها او اجبر علی دی کورا پر مڑا دے پر گداو اجبر علی کورا پر گنا یا صحیح ہوئی صحیح ہوئی اخری اجبر علی دی کورا پوری او تا سبات روٹے دا سبات روٹے دا چ سوزل رت نشی انو نہ تر دول سوری شرشل زل دی روشی چ سخری ہوئی کورا دی مرگو زمین او مجید تا پگی او مجید تا پگی سپیشل خبر زکا ہوگا چا مجید روٹے ڈیل شوکین دے ہرا مجید اورس تو خبر ہے اورس خود اتوار پر اس بنے چھ انشاءاللہ دی مل ملوک مر اٹھے دا موسم خپل کری ولا تاون کی شپائی کی بسوک مت در رس کری ولا بس خود پر سبات بندو بس خود پر سبات بندو بس کڑا پر چھ سوز لا خری چھ سوز لا خری و دی خری دا خبر پک نہ چھ سو مت بس جو کرلا بس دی توئی لی چھ سبات می جکو مر اٹھے دا دی کری ولا کپاری کی سمرا کسونو روسی چھ سمرا باغو کی زور بیا گے دی مڑشی مڑشی چھ چې څومره موږ به دا انستریشن بچانی ویږي کني بیرولې او بیرولې څه چې دی نشتا او روسکړی چرګي آشه دی وای خو کاسر بل څه پته به روټی شي نو بیا کې سکیور سوته پسند به زده کچا کی قسم قسم ملمنو روسی جی جون روسی اس پیون ارنګي خالګي ارنګي خالګي ملمنو په طریقه به کپور راولې کلی شو دا دا غه ټول له خلې دا خبرې وای خیال دی وساتي او بل زبې ټول خلکو ته مبارکې دي موې بچي او دې ورکوم مودی آر یو سڑی پا ہر جگہ کپ کلی کیوں کپ انگلینڈ کیوں مودی آر چپ مار کے لیڈنگ کڑے دے یار چپ ودھ کے مو لیڈنگ کڑے دے ہے نا انور پا مخالفات کی زسو کا رشم کا کسو مخالفات کی در رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم واقعی مخالفات چھے ہو آگے مسئلہ ہے کنا اگر تا امو تا نیکش خواہشات تی امو تا نیاد سپا دے خوچی اگر نیاد خودی دے اگر سرا تکسنگی جو سپرون دی کولی تا دی
د شبیر د سخیرات وړو بالکل پاره کې کمنټ لیکل شوی مو و پړو کو با کمنټ کې لیکلی چې د کولې ولا دا خلاصه مزون خبرې دي چې څو کوي او شبیر بای ته خو چې موږ ساده رکو یا غي اډر پابندې باغ چلې شم کنه بالکل باغ چلې چې کو څو کولې توړي او څو جبې توړي ا دې یار سړي خپل مرزي دا شبیر چاته نه مو چاته انکار نکو نه ته چاته دا یایم نه چې کولې ته وسه کو څو کې کلی ته ویل کې کو څو کې بال ویل کې دا دا دی ورته دا ویل واپس واپس سوکي واپس سوکي الله دې ورته دې واپس سو مو 2006 نا اجي دې په ټول عمر د کوم خدمت کړې ده هغه کړې خو بس خو پته نشته چې بل یای دې واپس سوکي يل شي اجازه کو خو پرز دې کېمات ان شاء الله حالات حالات ابو جوبر کې صدر ما پاکي سلام کوي صدر ډېر ډېر سلام علیکم اصغر خټکی مو سلام علیکم ورته سلام کوي ټول ټول دوه سلام علیکم برمنګم کې چې څوک دوه ګورې نو زه تاسو ته سوال کوم صدر سپیشل موته دا غاره چې تب زبدره دا موته خبر وګور کې وسبدره ی عبدالرؤف د لمبر موته تر وشړه غره مول لمبر چې دغه 3030 موته دې دی کې راستي ته ته دې ټول عبدالرؤف د لمبر مول ته ټلیفون لښو ده موته ضروری بو دار وشړه جمشید کو در چې ده هر ټلیفون نه وچ دی اوب ته مو سمې ونیو کې او بل مو چې سره غره شته یی دی مو ان شاء الله ګونی ته به خپل چا پس نه لیدلی کته دی خالق دی ولې ته صحیح دی سو نه نه چې پس یی دی نه یی دی مو ان شاء الله مو خپل خل مو چې دا ودا کړه مو په انګلند کې مو خلکو ته بالکل بالکل انګلند کې خپل خلکو ته کړه لیا سې سپی وو څه خبرې وو کې اوس مې کړه دلته کومه چې مو یې واس کیږي زه کوم بس ټانک ټو شتانا بالکل کړه او کوم ټانک ټو کوو نو مو نه کوو مو ته یو دوست ټانک ټو کړه ارشد صحیح لیو ارشد دی لیو چې دی او لا ګروپ او مین دې سونه به ته ته مخت روسي مو روسي دی کړه او یو روپې باندې ارشد خټه کې مو یې بخت ارشد بھائی او ارشد جرمن ولا زبې هغه کې نه کوو هغه هغه مو ته راوستو کړه هغه مو ته بس چې مو بار کو شکر هغه ته خاطر کړی دی په درته هغه په مو باندې علي ګډوټ ملو شو غلا ګډوټ او د چرټ ګرام په مو باندې سوال دی خدای دې فشار وني تر کې ما تیرې سي پوری نه پېدو به یاران بي دي او ما ته ټول دا او وګریوز د سوت وی خبرې او د ایس اس پی ریوز خبرې هغه څه جات دی بیرته جات الو السلام علیکم عزیزان و سلام علیکم بری میلمانو او بر مسافر و السلام علیکم وعلیکم السلام دوی څوک بیان اوري مو تر نډې دې تاسو سلامونه دو پروګرام دې ازل شروع شو علامه دې مو کی دو پروګرام موږ په زور شتل باندې شروع کړل نن سبا خلک ریډی میډ خوراکي روړي واغه ودونه دم را به کنيو نوي پسلو کې تقریبا 80% کنيو نوي دا پروګرام چې دا ریاض په لکه دا خلک راوستي دي ویجی ویجی په ډیسکاونټ دي مو تکلیف ځان ته ډیر ورکو خو دې ما چې مول ډیرو خلکو ته ورسي خو تاسو دا وکړئ چې خدای مو به پردي نه کی او ان شاء الله پردا به پکی وي بیزتی بونه وی مو دې ډیر منډه تړي وره او دا سړی ته دا ما چې دی انو بجونونی چې تر 12 بجو تاسو حاضر شي او ډبل ډبل خوراک او خره خو تشتاونه به پکی نه وي اوس یو سوال زه پته باندې کومه به د جاری دي له ونه کې کدی پلا دی رانو پلا شي الله مو علي نه خبرې کول یو صاحب ورنه مو درو اصل لکه ته یې جی روسي 2020 خره بالکل بشه مو ریپورټر دی پور پکی ساغه شته مجید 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 دی پکی شته مجید دا چې دا وي ته نو ګورما چې ته دا مول څنګه ختمه ای او ته څنګه دا دا دروښه او کینا ته زه در ګورما چې ته سوز لا غواړې موست ویلکم اني ټایم 9 to 12 انګریزي کې دی انونه تر 12 چې پوری شي اسومره غواړې شي اجازه شي دروښه درې کې ته ته په وسه لګې ته وو زه ودا اوس ته خندو خبره کوم ته وو ته چې زه بیل کینومه او ته ته وځه په خپل خوراک دیر کوم مانی ته چاوي چې ته خو درې ځله خوراک او غواړه په ووده کې تویلی چې ټول یې انو نه تر 12 سودی کلی زبر تر 12 سلاز لا رسم تویلی دی کلی بالکل الله تو پکې دا نه دی کلی چې کنه انو نه تر 12 سیو زال یو زال مو شته ته نوري وای چې ګوره تو چې چې په دویم ځل څوک راشه او مو ولي دی زبر تاسو ته فسار دارم او چې به مو نه خوړه تر کوړي دې ته فسار راړو او انت پکې چې دې سړی مقابله به سبا ته د خوراکي سره وي دا چاته وي ماجد ته ماجد ته ماجد ته خبره ماجد ته وایي چې بیګانه مخره او راشه ها ته خبرې مو دي چې دې
دی مجید خان اوریده دی نه خطر سکه اینا چه اولیده لیمینی سامات بودی اولی مگرد گو پکی استوی برمک کشه برمک کشه مگرد گو را دیشگرد امویا موجیده گو را او ملغانه ما خواه پویده او که چه ستر بروی بس حق خبر بروی او تی امویا پیج نو ما خواه پکی اولا کنه زمان کل کوتلی کلان زنده کامران ته چې کوم چې په لیستر کې اوسېږي او آی مو یو ډېر دی پیج ډېر غټ فین دی او سپیشل دی پورا دی مشرانو دی طرف نه چې کوم دی ډېر دا اوس دا ینګستر دی دلته کې ویلو هغه لکه چې سلام علیکم او کې تاریخو کې ویلی بنه کی دا بل کوزی دی دا تاریخو دی یا بګل دا چا ته بار میسج کوي دا اوس سلام وکړه امید لرم چې موږ گپ شپ به تاسو خوش وي او بعد دغه د سبو ورځ دپاره د خیر سره د اخري پخلي بندوبست جاري دی دغه چې کوم دی نو چیکن چې کوم راشه خبر اوره راشه راشه په دې سو بیا کنه راشه بیا زم سما زه وسم کنه ها چیکن پیسونه دی استاد کروغ دی ها دا پیسونه دی تیره دا لجدیدل نشی کوشش بود دا غدا کلش بوره گیو لایو ویڈیو دا وزاین دی دی اخت ایور بودی دا سن اما دا غر دیشکی تا پتیلی تا دا دیگون پاگوان دی سبارز دی پارا انشاءاللہ خوراکا تیوری جی که اللہ تا منظوره گی بس پا یو که مدل سکول کوشی کنن که بدا پروگرام کی جی دی کون خلق دی پارا روته دا ودی ما دا دی اجی سی با دی رشید اللہ ما دیز بی محل شاتر خیر کوشی کنن ها اوز بمیا ایجازه تو گوڑو بل نمی کلیب سر بیاد دیگیو آشی خلو رو لکه سچه هست سچه بشو چه؟ میل کلیب فوت قلی لگه همه یک دست بیر آشی اپا گراو هلا داره داره چه ازا بطاقی پول لگه غصاش میگرم ازا خیره ازا جنگ که مری کیجی یادت غورو، الله حافظ، الله فامان